د سټاکپورټ سیمه کې د یو تمځي شاته دا مچۍ به له یو بل سره یو ځای کیږي. یو آسټرالیایي ساینس پوچی د مچیو ته د کتنو د نړیوالې پروژې مشر دی. د دوی د تګ راتګ د څارلو لپاره په دې مچیو کې یو کمپیوټري چپ لګوي. موږ یوازې په ساده ډول سوپر ګلو یا سریخ کاروو. زه د کاغذ د یوې ټوټې په مرسته دا چپ راخلم او د یوې مچۍ په بدن کې نښلوم. لږ وخت پرې تیریږي خو بیا ورسره عادت کیږي. اوس به نو مچۍ ځالې ته په ننوتو او بیرته راوتو شمیرل کیږي. نو اوس موږ د دوی په کړو وړو ډیر پوهیږو. کله چې دی ځاله پرېږدي څومره وخت بهر پاتې کیږي او کله بیرته راستنیږي او له چا سره ګرځي. موږ کولی شو هره یوه مچۍ په انفرادي ډول وپیژنو. دا مو مخکې نه شوای کولی. د ټکنالوژي شرکت سیسکو د مانچستر په ټولو سیمو کې د مچیو ساتونکو په دې پروګرام کې د برخه اخیستو لپاره ګمارلی. یو هیله دا ده چې دا معلومات به مرسته وکړي چې پوښو څه شی به مچۍ روغې ساتي. دا ډیره سخته ده چې د مچیو د ځالې دننه هر څه وڅارو او پوښو چې له هرې مچۍ سره څه پیښیږي. خو کله چې په انفرادي ډول هرې مچۍ ته ځیر شو پوهیدلی شو چې څومره به عمر وکړي. دا هغه څه دي چې تاسو یې د مانچستر له خاره په ژوندۍ بڼه ګورئ. په مانچستر کې پر مچیو سربیره په بسونو، ریلونو او آن د پاتیشونو په ډبو کې هم چپونه ځای پر ځای شوي چې د ښار د عصري کولو لپاره معلومات راغونډ کړي. په 19مه پیړۍ کې بنجامین دیزرائیلی ویلو چې هغه څه چې خلک په مانچستر کې نن کوي ټوله نړۍ به سبا ته کوي. دا په 21مه پیړۍ کې د دې خبرې رښتینوالی دی. پراتلونکو څو میاشتو کې به په زرګونو مچۍ په کار بوختی وي، نه یوازې د شاتو په جوړولو بلکې د هغو معلوماتو په وړاندې کولو چې کولای شي مانچستر په یوه روغ او عصري ښار بدل کړي.